ازبکستان ته د اسلامي امارت پلاوي وروسته سفر د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر له ازبکستانه تر راستنېدو وروسته د ازبکستان په څلور ورځني نندارتون کې د هیواد د تولیداتو د 15% پلور څخه خبر ورکړ. په هیواد کې له کونډو، یتیمانو او معلولینو مرستې. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت وایي له کونډو، یتیمانو او معلولینو سره یې 3 میلیارد افغانۍ مرسته کړې ده. ننګرهار کې د سرطان د ناروغۍ مرکز د عامې روغتیا رئیس وایي هوډ لري چې په نږدې راتلونکي کې په دغه ولایت کې د سرطان د ناروغۍ د درملنې مرکز پرانیزي. په اماراتو کې د برېښنایي تذکرو د ویش څانګه بهرنیو چارو وزارت وایي په اماراتو کې د برېښنایي تذکرو د ویش څانګه پرانیستل شوه. او په بهرنیو خبرونو کې واورئ چې لندن کې لسګونه زره کسانو د فلسطین په ملاتړ لاریون کړی.